spinning, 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 spin
غیبت بکم چې ستا مطلب څه دی ما دې شاعر لم جواب ورکړ خو سپینې سپینې مه وایې که ژوند کوم زه ورله جواب ورکوم زه جواب ورکوم زه ورته وایم سپینې سپینې وایمه سپینې سپینې وایمه او ژوند کوم سپینې سپینې وایمه او ژوند کوم او راشه کنه دا یمه او ژوند کوم راشه کنه دا یمه او ژوند کوم او څنګه مې د وخت زولنې ماتې کړې څنګه مې د وخت زولنې ماتې کړې دا یمه رها یمه او ژوند کوم دا یمه رها یمه او ژوند کوم اور کې د نمرود یمه سالم خلیل اور کې د نمرود یمه سالم خلیل کټ شمه خپا یمه او ژوند کوم کټ شمه خپا یمه او ژوند کوم او کله د طالب په نامه قتل شم کله د طالب په نامه قتل شم کله بیا ملا یمه او ژوند کوم کله بیا ملا یمه او ژوند کوم کله د طالب په نامه قتل شم کله د طالب په نامه قتل شم کله بیا ملا یمه او ژوند کوم زما د زانګو نه په ازغنه لار زما د زانګو نه په ازغنه لار خپیبله بوډا یمه او ژوند کوم خپیبله بوډا یمه او ژوند کوم جنگ کومه جنگ د امن زیری دی جنگ کومه جنگ د امن زیری دی د دې غرونه پوری ورشه وګوره په جنگ سره امن راغی او که رانغی جنگ کومه جنگ د امن زیری دی دا فلسفه ستا یمه او ژوند کوم دا فلسفه ستا یمه او ژوند کوم ستا که توجه را برابر شي ستا که توجه را برابر شي ستا که توجه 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 را برابر شي ستا یمه بس ستا یمه او ژوند کوم ستا یمه او بس ستا یمه او ژوند کوم او یب پوښتنه ستا د کور سیراج یمه زینۃ الشعرا سیراج الحق سیراج ترجمان دیوبند یب پوښتنه ستا د کور سیراج یمه لاس کې دی ویړیا یمه او ژوند کوم لاس کې دی ویړیا یمه او ژوند کوم سپینې سپینې وایمه سپینی سپینی وایما سپینی سپینی وایما سپینی سپینی وایما